او په مو د داسې ژبه زده کړه که ټوپک نه وي په خبرو جنګ کومه. او د بېلتانه کیسې شروع دي، ما د لالي لاسونه کلک نیولي دینه. وایي که نه چې د افریدو د وینو رنګ یم، د افریدو د وینو رنګ یم او کم اصل نه یم چې به بل رنګ بدلوم. او ای چې د پښتنو په وجرو راغلم، وجرې خالي وې وړکې جانې ته تللې ونه او په ما د سپین لاسونه سره کړل. د نغري ریبې څوک جوړ کوي؟